دومره چې د میلمانه دي کلیوال دي چې دوی زموږ د جونګلې دراله زه دوی ډېره زیاته شکریا کوم. زه د ملکن ټي وي او د ټولي میډیا څومره چې دي نو حیات دلی او ملکن ټي وي زه ډېره زیاته شکریا کوم چې دوی موږ دا خادي موږ سټارټ کړې ده. دې نن دویم ورځ ده چې دوی دا کوریج ډېر زیات په حالات ترکړه وکړو. زه د دوی ډېره زیات شکریا ادا کوم. باقی زه څومره چې دا میلمانه دي کلیوال دي چې دوی زموږ د جونګلې دراله زه دوی ډېره زیاته شکریا ادا کوم. زما سره داسې الفاظ نشته چې زه د میډیا وایا یا د کلیوالو یا د میلمنو په کوم انداز کې دوی شکریا ادا کوم. ډېر زیات زه په زړه کې دوی ته خوشحالي کوم میلمنو ته کلیوالو ته وروڼو عزیزانو ته چې دوی راشي او میډیا والا څومره چې راله زمونږ یې ډېر خدمت وکړو. زه ډېره زیاته شکریا دوی ټولو کو هغه مطلب زما د کلیوالو پیرخانه ده کو هغه مطلب زما څومره میلمانه دي دې کې زما سره سعودي عرب نه هم راغلي د قطر نه هم راغلي د دوبۍ نه هم راغلي او بیا زه خصوصا د هغو د زمرد ویلي یوټي خیبر ده د هغو هم مطلب چې کسانو ډېر زیات ټلیفونونه هم کړي دي په میډیا هغو وینا هم کړې ده مطلب یې چې د ټولو عوامو ته رونو ته چې دا به خادي به وي او دې به مطلب چې انشاءالله ټول بھرپور په دې کې شرکت کوي. باقي ما هم بار بار دا فیسبوک باندې د دوی ملاکن ټي وي په وسادت باندې د هندو د آیات دلې په وسادت باندې ما بار بار چې کوم دین ویلي دي که ما چاته کارډ نه رسېدلي ولې زه مسافر یم چې رالم زه هم دوه درې ورځې مخکې د قضیې نه رالم او خلک ډېر وو نو که چاته زما میسیج رسېدلي او که چاته نه رسېدلي دا قضیې کې زموږ سره بھرپور شرکت وکړي او ډېرو کسانو وکړو. زه ډېر شکریا ادا کوم خصوصا د مسافرو چې ما ته ډېر زیات دعاګانې هم کړې دي او ما ته ډېر زیات ټلیفونونه هم کړي دي او دا ما ورته ویلي هم دي چې تاسو به زمونږ انشاءالله چې بھرپور په دعاګانو کې به مې یاد لرئ او دا قاضي دا د هغو دپاره دي میډیا والا چې یو جلکې ورکوي پوره پوره نن دویمه ورځ ده چې دا جي د هغو دپاره دا ډېره لوی خوشحالي چې دا کومه تاسو هغو له ورکړه هر تصویر هم ورته وکړو او د خپل ملاکړي جلسه او خاص کر د پښتونخوا ورته مطلب چې د خپل کم زمونږ رسمونه دي او کم د واده طریقې دي او هغو ته هم بریاز درس وښوده. نو زه یو جهان ستاسو مننه ډېره مننه او باقي هغو چې موږ کتو مونږ یې برداشت کړو زه هغو هم ډېره شکریا ادا کوم او الله دې په تاسو ټولو باندې که په پاکستان کې یو کوم مسافر دي دغه شان خوشحالي به الله تعالی راوړه. السلام علیکم بھائی صاحب تاسو ستاسو ډېره شکریا ادا کوم او مونږ خو د پیر علي محمد صاحب د ترون زویم دی او دا مونږ خصوصي دی واده نه راغلي شپږو ورځو نه سعودي عرب نه راغلي انشاءالله او خدای پاک ته دا هر څه په ښه په خیر خیریت روان دي ښه ښکلی روان دي ښه خلک روان دي ماشاءالله ښه په ترتیب سره هر څه کېږي. تاسو د ملکن ټي وي زه ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو داسې قیمتي وخت مونږ له راکو او نن روټۍ ده ښه ښکلی ده خلک راځي او روټۍ خوري مونږ ته ښه خصوصي وینا کړې ده او اوس ووایي بس راځي انشاءالله هر څه ډېر تیر دي واجي صاحب خو ماشاءالله هر څه ډېر دغه کړي دي. زه به تاسو ډېره شکریا ادا کوم د ملکن ټي وي
والا چې تاسو ډېر قیمتي وخت خرابې او ډېر قیمتي ټایم اندغه کو مونږ لنده وتره کو والله تاسو عزت نصیب کو. میں ملک جاوید ملتان سے آیا ہوں. پیر علی محمد ہمارے بہت محسن دوست بھائی ہیں, بھائیوں جیسا رشتہ ہے. انہوں نے اپنے بیٹے ہمارے بھتیجے سکندر کی شادی کے لیے ہمیں انوائٹ کیا, ہمیں یہاں کر ان سے مل کے ان کی شادی میں ان کی خوشیوں میں شرکت کر کے بہت خوشی ہوئی اور بہت اچھا فیل کر رہے ہیں. یہاں آ کے ان کی بہت زیادہ محبتیں ملی, ان کے تمام رشتہ دار دوست بھائیوں نے ہمیں بہت دل سے ویلکم کیا. ہم ان کے بہت بہت شکر گزار ہیں اور ہم اپنے بھائی پیر علی محمد کو ان کے بیٹے سکندر کی شادی کی بہت بہت مبارک پیش کرتے ہیں. اللہ پاک ان کو اس شادی کے نئے بندھن میں سکندر کو کامیاب کرے اور ان کو جوڑے کو خوش رکھے. زمارہ طرفا پیر سکندر اور داغو والے سے پیر علی محمد سے داغو ترن بھائی گاہ رونا اٹر مار طرفا مبارکی اور جو سونا یاران دوستان ناگری دی ڈیرا ڈیرا مننا اور اللہ خوشحال ساتھ.